نن ویلاګ دا سره چې روانو نبیل افریدی لکی ډرا دا ټول نوال په دې چې ویلاګ ثانک یو سو مچ تاسو مونږه فیصل راغلو مونږه لکی ډرا دا آی ثینک 18 وای ایډیشن دا 18 مہینه مونږ دا لکی ډرا الحمدلله وچلې دو وسم راونه دو اته صرف یو وجه ده چې په مونږ باندې د خلکو ټرست څخه چې په دغه ډرا کې مونږ صداي نماتو چې یو آیفون 15 پرو میکس موبایل وو یو خوش قسمت لا وته چې مخه چې فرست ټایم یم وو هېره فرست ټایم یو د مونږ چې کومه د اپریل ولا لیکټرالو په دغه کې چې کنده د اختر په دریمه ورځ پیری د مونږ سره افر دی لکه تقریبا چې 2500 روپیه انټری وی دی مونږ خو د اختر په دریمه ورځ پیری چې څوک کولا شي هغه خلکو پر به ان شاء الله 2000 روپیه انټری وی د اختر انده د موټر سایکل د مونږ سره بالکل 0 میټر دی 2024 گولڈ رنگ دے چے کو مطلب پنځه خوش قسمت دغه دی 5 20 هزار کې شو تا وته صحیح شولا ودا وړو کې موبایل نه دی پنځه السلام علیکم دوستانو سلامونه قبول کړي نن ویلاګ دا سره چې روان یو نبیل افریدی لکی ډرا دا اور موږ په خپل حساب سره دا نو ورزو اور تاسو به موږ ګورم به ګورو چې چا په قسمت کې دوستانو مونږ را ورسېدو نبیل افریدی آفس ته مارخور بره بورډ هم لګېدلی دی دا رنګ روډ د پاسه دی اور راځیم ورزو آفس ته درې ټیکټونه وګورو عامو په دغه باکس کې کېږو ا دې مونږ چې کوم غټه نه ماته دی ولوي مکایا چې کوم دي عامو دا نه کې څنګه نه راخلو صحیح وکړو نه شته ها و سوال درې ټیکټونه به تر اخلو هغه به د آیفون او د ګولډ رینګ او د موټر سایکل کې ښه یو کاس نو شو برادر کای مکس کا او یو ته وکړو په دا بيته ملال بھائی دل کا مکھن دا درې چې کم دي کنه دا اوس د مونږ په دغه یو آیفون دا یو موټر سایکل دا یو پکې ګولډ رینګ دی صحیح شولا اوس چې کم دا وړو کې موبایل نه دی و 20 20 هزار په نه ماتي اوب مونږ دا رېګه ته نه راخلو صحیح وکنه نظر شاه دادا پلس دادا دغلدا وړو کې موبایل و ته مور راکې شه ها تلوار په وړو کې تر وته نه دی ملکه دام دې د پړو کې موبایل دې پورا ها اوا دې وانو ما دې کدي وا ای بیا ویرونا کړه بیا یې څه بلا ولي کلا فریال دې شلو بار ما ډبل کې 026 032 اویس دې پړې نه دم تولم دا وړو کې موبایل وا تر دې دې پورا ښه په دې سپور دا ای 032 دې دیر نه محمد اظهر خان تولم دا وړو کې موبایل وا تر د موم چې کم کیش 20000 روپے انوم دای دا وز دیر ته پورا دی خپ دا دا تاسو دی لا دی لا دی 20000 روپے ده پورا دی ها سهلا طارق د اسلام آباد نا سهلا طارق د اسلام آباد نا 2029 بس سی را دو بریرا ڈبل کے 055 شین درانگنا تولم 20000 روپے ہوا تلے ہوں پورا کتے شاہ نا بے دے گولڈ رنگ دے پورا بھی خواہ سونے چھے کم رنگ دے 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 کم یو دے پال دے ہنگونا دائی وہ نمائیم دا سے عجیبا ہونتے نمائیم آن لائن یا خستا دائی پی 063 خان دادا دے ہنگونا تولا د خیرس را چې کوم د مون د بولډینګ دای دا د تا د خیرس را وته لو ډیر ډیر د روشا پرتا
دای موټر سایکل لای بس یو ته روح لا چې کنیو ده پاک خا زوریندو چې کوم اواز دی راغله ما ده ما صحیح ده کدا راځه ما را صحیح ده دای موټر سایکل ده پورا ده ها دام فیمل دو ده پوس گاډه نا مطلب کمر خیل اواز زال کمر خیل لا چې تای نو موزیخا ده کمر خیل نا Bosgarena K060 Sara Kadir Derder de Umboraksha Motorcycle 2024 model. Hey, da, what the cat live? Are you on the cat live? Pena da de Bosgarena. Azi am un Borak de șanse catri de motorcycle proper, ha. Derder. Pria akhiri ai fundai bas kafa Hamida be zero. Da iPhone 15 Pro Max. Da, nu știu ce ne mai pe rău atâta. Dar mașo ca gărșete? Da, bradera. Da, e mașo ca gărna. Șaucat numai do L041. Ca țoc că sica, na, da, box prote. Ola, mă, ca ta ești. Asta mă nec. Salon, șaucat a fie. Ce-ar să cave, trupă? Bazar, sar, sar, sar. Da, Belal Berges, dir, ki daftar, rezon, ror, sawa, o bas. Bera, bera, buni, o za zia, de tolu, ce ceam pe kisa, o sta, o ceala, ce mă nămu, atât, bas, e namat, lăgui, malgri, dirui. Nu, pe dar, na, hapake, cum a hobiam, pe 2000 rupie, ki mă proșesc, ca o ce, cum raziot, e namat, cum ca vaj, cum raziot, hal, cum pașul, cu. Bera, bera, buni, de tolu, bera, bera, Assalamu alaikum malgari yo khayo khariyat taymandai tol nawal padai chi vlog thank you so much to so mungo fesla roglo emung le kidra da I think 18 edition dai 18 mahine mung da le kidra alhamdulillah wachre do wasam ra wana do edaga sirf yo waja do che pamung bande de khal ko trust saka che patanan che kam mung inamat washpal pada kem ka to kase takriban che 5-6 pake da se khal ko le inamat wa tal che chok pa do be ki chok pa hangu ki u chok pa islamabad ki u dil tar ghalim ne sirf online transaction ikrai dai emung team ta ticket ta kadai dai pa box ke beta cha wala dai ghalim ne ne ta pata sta onan da dai pa le ki dra ke ye ruwa to ke smat no da zahar che ta da khabara kom che pahar ko rubor ke to trust ter se matter kari نو الحمدلله دا چې کوم مونږ لکه درا سیستم د اداره وندې مونږ کوشش کوو چې په لګو روپو باندې خلکو له څومره زیات خوشحالې ورکوي چې ویری کو اوس دا میاشت کې بیا مونږ لکه درا دو چې په کې آیفون 15 پرو میکس سایت دوه موټر سایکل دی په کې د 20,000 په کې نامات دی په کې هم دا سلیپ ټاپ ته هم دا سوړو کې نور مبایل نه دی نو دا یو سلسله ده چې مونږ دا غوړو چې د خلکو له مونږ زیات نه زیات خوشحالې ورکو او ان شاء الله دا سلسله به هم دا سره ونه ایدر بھائی پدغه ډرا کې موږ صداي نماتو چې یو آیفون 15 پرو میکس موبایل وو یو خوش قسمت لا وو ته چې موږ چې فرست ټایم یم وو هیڅ فرست ټایم وو اندر شته موټر سایکل د موږ سره بالکل 0 میټر دی 2024 دا مو وته د ډیر لری لو کې لا وو ته چې مطلب د زو نو آن لاین اخستو د موږ سره ګولډ رینګ دی چې کویت نو کا قطر نه کې انټری کړی و هغه لا وو ته یو مطلب 15 خوش قسمت دغه دی 20,000 کیش وتا وته صحیح شولا ودا وړو کی موبایل نه دی پینځه راونه میاش کې یو آیفون 15 پرو میکس موبایل بل دی او 70 موټر سایکل دی دی پر راونه میاش کې او لیپ ټاپ ته پکې خزه زبردست لیپ ټاپ ته پکې او 20,000 کیش نه ماتیب کې وړو کی موبایل نه دی نو ایون چې مطلب انما تقریبا نور وړو کی بیمه شي نو پدا کې تاسو خوش قسمت جوړې ده شول کڅنګ دا 12 13 کا سون چې کم دي دا خوش قسمت لري دغه لمون کالو کل لایو تاسو کتلې شو په کتلې به مې پروګرام وشولو دل د خلک مرو غلی خو چې کم رغلی غوله چې ونه وته لټ کم لاین و غوله وته کل نه وته کل خو شول شول نو بس ډیر مطلب خوشاله خبره سي چې مطلب په دومره 500 یا 600 کا سونو کې تاسو لا یو په 2000 کې د 4 لک روپو موبایل تقریبا وزي کنه یا 5 لک روپو موبایل وزي یاد څه په سایو لا کرپو موټر سایکل وز یا رینګ شولو یا لیپ ټاپ هغه شو بده خوش قسمتي وي کنه ایڈرس چې موږ چې کم دی پېښور کم رینګ روډ دی اچینی چوک ته یا اچینی پول دغه نه لار ودان سنجر ودان سنجله مخامخ به هارت ریډ سنټر دی بده کې سیکنډ فلور کې دی موږ آفس دی او انلاین دی اپلای پورا دی موږ نمبر دی 0313 75005500
0313750500 دا د موږ د واتس اپ نمبر دا موږ د واتس اپ کولای شو. زه به ټول ډیټیل دې شیر کوم، هغه به څه در لګم، لوکیشن ایڈریس وغیرہ در لګلای شم چې تاسو کا آنلاین ایسا خلو نو پاپه سم د ترانزیکشن کوي شو خپل نو ما کوم نو ما ټیکټ اخستل غوړي هر څه مخستای شي موبایل نمبر او ایڈریس په سرور لګی زبې تر رسید کارت کوم رسید به تر وټوم ویډیو بین در ولاګم نو هغه باندې څه انشاء ټول معلومات در سن کولای شم. بسم الله الرحمن الرحیم ملګریو دې مونږ چې کومه د اپریل والا لیکټ رالو په دا کې چې کندې د اختر په دریمه ورځ پر دې مونږ سره افر دی لکه تقریبا چې 2500 روپی انټری وی دې مونږ خو د اختر په دریمه ورځ پر چې څوک کولای شي غو خلکو پر به ان شاء الله 2000 روپی انټری وی د اختر د دریمه ورځ نه بچ څوک بیا دې مونږ سره انټری کوي نو انټری وی به چې کندو ماغه 2500 روپی ښه صحیح شول.